مدرسہ نظامیہ کی مونگ سر سبق ویلو دغه وخت کې پیرانی پیر سے مبارک رحمت اللہ علیہ طالب العلم وی مونگ با عبادت کولو د صالحین و زیارت و ملاقات لبا یوزیت لو پا دغه ورځو کې په بغداد کې یو غوث داغه بارہ کې دا مشهور و چې کله کله دې په مجلس کې ناس وی او د نظر د خلکو نه غائب شي لک سات پس بیا چې دې په خپل زیبان راخکار شي دا ابو سعید عبداللہ صاحب وی چې زه او ابن سقا او شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ درې واړه د غوث د ملاقات د پاره داغه دربار ته روان شو د مدرسې نظامیین روان شو داغه دربار ته ځو پلاره کې ابن سقاوی چې زبر دی غوث نه داسې سوال کوم چې دی به مال داغه جواب نشی را کولې او حاضرینو خلکو ته بده شرمنده شي ابن سقا دی دواړو ملګرو ته داسې وي چې زبر دی غوث نه داسې سوال کوم چې دله با هغه جواب نه ورځي نو دے با دا خلق و مخ کی دیر شرمندو رسواشی دا غوص نعوذ باللہ منہا دا عبداللہ وی چی ما ورطوی چی زبطی نیو سوال کوم و گورم بچی دا غوص با مال اسا جواب را کئی نگورا دیکھے فرق دیکھا نا آغوی زبطی دا سی سوال کوم چی دے با جواب نشی را کوری خلقو کی با شرمندو رسواشی او دا عبداللہ بین ابی اسرون وی چې ما ورته وی چې نزبت یو سوال کوم خو ګورم بچ دې بس جواب راکای وی دغه وخت کې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه فرمایل چې معاذ الله زه د سوالونو لپاره نه ورزم زه د الله د دوست ملاقات ته ورزم چې فیض او برکت ته حاصل کم وی کله چې مونږ دغه دربار ته رسیدو نو دا هغه وخت و چې د غوث مبارک د خپل مسند شریف نه غائب شوی و مونږ لږ سات کیناستو انتظار مو دغه غوث چې بیا په خپل مسند باندې نمودار شو او راخکاره شو نو ډیر په جلال سره ابن سقا ته مخ را واړو او ورته وی دی خراشه چې کله هغه راغی کینولو نو دی غوث دی ابن سقا ته سوی ورته فرمایل ویلک یا ابن السقا ابن سقا تاله دی هلاکت وی تسالنی عن مساله ابن سقا ته زمانه داس سوال کې لم ارد لها جوابا چې زه داغه جواب تا ته نشم درکولې تمانه داس سوال کې چې زبر داغه جواب تا ته نشم درکولې وهي کذا ستاغه سوال دادې او جوابها کذا او داغه جواب داد ابن سقا او تل خپل سوال نه نی ویلې د غوث او توی تا چې کم سوال پغړ کې راوړې دې چې تب مان د خلکو مخ کې تپوس کې نو تب وای زړه ته ستاغه سوال دادې او داغه جواب دې اور ابن سقا انی لارا نار الكفر تلتهب فیکا بیشک زوینم چې د کفر اور پتا کې د نن لمبی وای ابن سقا ته وی انی لارا نار الكفر تلتهب فیکا بیشک زوینم چې د کفر اور پتا کې د نن لمبی وای د خلی مبارک نه وتد الفاظ وت ابو سعید عبداللہ وی بے زما طرف تا مخ راوار وی فرمائل عبداللہ اے عبداللہ تسألنی عن مسئلتن تمان ردا سے مسئلی پا بارک تپوس کے لتنظر ما اقول فیها چتا تا بزد آغی سے جواب درکو ہی کذا و جوابها کذا ستا سوال دادے او داغی جواب دادے اس دم ور سوال نه دی ویلې او ته ستاسو سوال ویلو ضرورت نشته ری تا چړګه کوم سوال روړې دی اغه سوال ستاسو دار دی او دا غي جواب
خوی ابن اے عبداللہ ابو سعیدہ لتحزن علیک الدنیا الی شحمت اذنیک باساءت ادبک، ستا د بے ادبی په وجہ با محبت د دنیا او دنیا او د دنیا مال ستا د غوګونو تر نرمو پورې پتا باندې را غورځیږي، خدا الله محبت بستا سینې ترانش د دې بارہ کې دا فرمایل. بیا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ ته مخ راواړو او ځان ته را نږدې کو او ډیر محبت ور سره وک. بیا ورته وفرمایل قال یا عبدالقادر، اے عبدالقادر صاحب، لقد اردویت الله ورسوله بادبک، په تحقیق سره اے عبدالقادر صاحب تا د خپل دب په وجه الله پاک جل مجده او رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه راضی کړی دي. کأنی اراک ببغداد، گویا کې زتا په بغداد کې وینما، وقد سعدت علی الکرسی، او ته د کرسی د پاسه چې دی جلوا فروزی، اوری تازه په کرسی باندې پاس وینم، متکلمن علی الملأ وقلت قدمی هذه علی رقبت کل ولی اللہ، زتا دا وینا کوونکې وینما چې ته خلکو ته پوچت آواز باندې وې چې قدمی هذه علی رقبت کل ولی اللہ، زما دا قدم د هر یو ولی په سټ باندې پروت. اور وکأنی ارى الاولیاء فی وقتک قد حنو رقابهم اجلالا لکا، زاغ اولیاء منما، زاغ اولیاء منما چې ستاده وخت اغه اولیاء کرام چې ټول استاد جلال د وجن خپل سټونه تا تخته کړی دي، نو زاغه پستر ګوس نه وینما. دا عبد الله ابو سعید وای چې بیا د غوث د خپل مسند نه غایب شو، په مرور د زمانه سره د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیہ مبارک دا حال شو چې په عرب او پاجم کې داغه مبارک د ولایت او غوثیت چرچی خوره شو، او په خپل وخت سره هغه کلمات فرمایل چې قدمی هذه علی رقبت کل ولی الله، دنیا ورته حیران شو دا غه زمانه چې سمره ولی الله په هر ځای کې وو، اغي ورته خپل سټونه خکته کو، او کتابونو لیکلي دي چې دغه وخت کې حضرت خواجه معین الدین چشتی اجمیری سنجری رضی الله تعالی عنہ د هندستان په یو ځنګل کې روانو، او دا سټ دا خکته کو، او وی چې بل علی راسی و عینی، بلکه ستا قدم مبارک د زما پسټ او پس زما پسر او پسترګو دواړو باندې پروت دي.